ګمان کوي چې زه به پیغمبر یم خدا یاد وساتئ زه اخیر پیغمبر یم زما نه پس بل پیغمبر او دې د خدای شان ته ګوره چې دغه فتنه چې د نبوت دعوه ورته وایي دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زندګۍ مبارکه کې او ژوند مبارک کې دوو کسانو وکړه یو د اسود عنسی په نوم باندې او بل د مسیلمة الکذاب په نوم باندې موږ ته د صحابو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه د دغې خلکو مبارکې پاتې ده نوې طرحې او نوې طریقې ته حاجت نشته او حضراتو موږ او تاسو دا درې رکعاته وتر کوم ماسخوتن کې ستاسو کېږي او په دې وترو کې په دعای قنوت کې موږ یو ټکی ویل دا خبره د عامو مسلمانانو دپاره هغه ټکی دا ویو ونخلعو وندرکو من یفجرک لاړ شئ مساجدو کې د خپلو علماو نه د دې ونخلعو وندرکو من یفجرک معنا تپوس وکئ د ونخلعو وندرکو معنا دا ده ای زمونږ ربه موږ به جدا کېږو او پرېږدو به هغه خلک چې کوم خلک ستا نافرمانه او د قادیانیانو نه غټ نافرمانه او د ځمکې په سر شته حضراتو د قرآن کریم نصوص د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث ما یو حدیث پاک تلاوت امام ابو داود رحمت الله علیه دا حدیث راغسته د حضرت عمر بن خطاب رضی الله تعالی